سلام علیکم، روزتان بخیر. محبوبه محمدی هستم از دفتر آکام ضعیفی. محصولات ما پروسس میوه تازه به خشک و میوه خشک و همچنان زعفران و چند نوع شیرینی می باشه که محصولات ما کاملا صحی متفاوت است بازار و یک بسته‌بندی های خاص. زعفران ما بسته‌بندی های خاص توفایی و با استفاده روزمره می باشه. دیگه تاثیر مستقیم این نمایشگاه بر تولیدات ما بسیار زیاد می باشه. نمایشگاه یک قدم یا یک اقدام به خاطر معرفی محصولات هر شرکت به بازار می باشه که در تولید و بازار داخلی خیلی رول داره. در نمایشگاه دفعه دوم است. خوب است. من نمایشگاه آمدی چی را دیدی؟ ارباب است که به خاطر نمایشگاه زراعتی که مسائل دایر میشه این جامعه بدن که از نمایشگاه دیدن کنه و این نمایشگاه که طرف امورات دایر میشه یک عمل بسیار نیک و موثر است با خاطر بازدیدگاه پیداوار مملکت خود از چیزهای زراعتی خود با خبر میشن. متشبثین خصوصی تجارت مال خود شرکت های نیمه تبادل نظر میکنن از صاحب خود نمایش میذارن تا برای خود بازار پیدا کنن. این بسیار یک عمل یک قدم موثر است در در این نمایشگاه چی را دیدی کاکا؟ در غرفه چی بود؟ کدام مسئله؟ تمام چیزا دیدیم از پیداوار چند وطن خدا دیدیم. هر کس را جنسی که داشت از قبیل اصل مواد تجارتی و در هر انواع تولیدات زراعتی بود داشت اینجا آوردن بدل به نمایش گذاشتن، خرید کردن، فروش کردن و آینده قدم بسیار موثر است بدل تا دیاقی مردم ما بدل تشویق شوند و که چیز رشد بیشتر کنند. تشکر است. بازی های فرهنگی و قومی این ولایات دیسی به غیر نصر باید اسمایست دواره شرمیر رو ننگرهار، لغمان، کنر و نورستان تکه سبز به شانه و مسامر به دست نهال. بسم الله الرحمن الرحیم. زه حمایت الله بختانی د ننګرهار ولایت اوسیدونکی یو تن د احسان حمایت شرکت یو تن کارکوونکی یم. څرنګه چې مونږ ګورو په بادام باغ کې نن نندارتون ده، د نندارتون لومړی ورځ ده او په دې نندارتون کې مونږ خپل تولیدات وړاندې کوو. د افغانستان د هر ولایت څخه خلک راغلي او د افغانستان تولیدات دلته وړاندې کوي. مونږ هم خوشبختانه الحمدلله خپل تولیدات وړاندې کړی ده چې هغه مونږ یوناني دوایان خرڅو لکه د نعناع به د معدې هضمیت وي، ګاز وي، سوزش وي، د کډېړیو به د شکر لپاره، د نارنجو به چې ده د ښکته او پورته فشار نارمل ساتي، د زیریو به د لاغري لپاره، د خارشترو به د ګرده او مثانه تیږه وي، چرک وي، د ګلابو به د قبضیت لپاره، د بادیانو به د زړه درد لپاره هم ده، د مور شیدې هم زیاتوي او نور هم مختلف تولیدات لرو. او د نعناع تیل لرو د سر درد، ریزش، زکام، د ملا درد، د هډوکو درد، د خپو درد، د بندونو درد لپاره،
د نانا چای لرو د ونې غوړ لپاره، ذهن آرامش لپاره، د معدې لپاره هم ډېر ښه ده. مختلف شیونه لرو او خوشبختانه دا چې ده طبیعي دي ټول او دا جانبي عوارض هم نه لري. بسم الله الرحمن الرحیم. سونا میرزاده هستم، رئیس شرکت زراعت و مالداری بانوان توانا از شهر مزار شریف ولایت بلخ. به کابل به نمایشگاه بادام باغ اشتراک نمودیم. خیلی خرسند هستیم از حمایت دولت از برگزاری چنین نمایشگاه ها. خیلی مفید است به خاطر تجارت های بخصوص تجارت هایی که تازه به شروع به کار کردن، به خاطر پیشرفت توسعه هرچی بیشتر محصولات ما خیلی مفید تمام شده، چون همین نمایشگاه است که ما میتونیم محصولات خود به مردم به معرفی بگیریم، به کسایی که مثلا خارج از ولایت قرار دارن به معرفی بگیریم و سبب میشه که محصولات ما به مردم شناخت بیشتر پیدا بکنن و فروشات زیادتر داشته باشیم. و تولیدات ما در بخش مرچ مساله‌جات دیگ است که بخش زراعت میشه. ما حدود 60 نفر کارمند داریم که 40 خانم در بخش باغچه‌های خانگی که محصولات ما رو تولید میکنن در باغچه‌های خانگی در داخل خانه‌هایشان و 20 نفر کارمند دیگه در سنتر داریم که در اونجا همین محصولات ما از نو جمع‌آوری میکنیم، اونا پروسس میکنن، بسته‌بندی میکنن و دوباره میتونیم ما رو به بازار عرضه بکنیم. سلامت باشید. Teşekkür ederim.